د آمو سیند نفتی حوزې امنیت خوندي ده. په سرپل ولایت کې د عامه ساتنې ملي تصدۍ لوی ریاست اړوند د آمو سیند نفتی حوزې محافظتي قطعې قمندانۍ هغه ساتونکي دي چې د قشقري، انګوټ او چوچا، قدوک سیمو د سترو نفتي معدنونو او مهمو نفتي نقاطو د ساتنې مسؤلیت پر غاړه لري. دې سیمو کې هر څه د قطعې د ساتونکو له لورې خورا جدي تعقیبیږي. د نفتي نقاطو د ښه ساتنې په موخه ساتونکي خپلې پیری او ګزمې په پوره توجه دوامداره ساتي. د معدنونو د ساتنې اړوند موجودې پوستې، بیزونه او موجود پرسونل د یو پلان له مخې وخت پر وخت د قطعې د قمندان او اړوندو مسؤلینو له لورې تر څار لاندې وي. د قشقري معدن د مهمه نفتي سیمه درې مجاز فعال کمربندونه لري چې دې سیمې ته د نویو داخلیدونکو کسانو تر تلاشۍ او مکمل شهرت راجستر وروسته سیمې ته د ورتګ اجازه ورکول کیږي. په هیواد کې د اسلامي امارت د زرینې او تاریخي فتحې راوروسته دا سیمې الحمدلله خوندي او د عامه ساتنې ملي تصرۍ ساتونکو له لورې په پوره امن کې دي. د آمو سیند نفتی حوزې محافظتي قطعې مسؤلین ډاډ ورکوي چې په هر حالت کې به انشاءالله د هیواد د اقتصادي زیربناوې خوندي او په امن کې وي. که څه هم دا نفتی نقطې د کیلومترونو په واټن لري پرتو سیمې کې شتون لري، خو بیا هم د امنیت ساتنې په برخه کې په پوره اطمینان سره د هیواد ژمن بچي اماده دي چې دا سیمې د مغریزو کړیو له هر ډول دسیسو او مشکلاتو څخه په امن کې وسات. د عامه ساتنې ملي تصدۍ د خپلو مطلقي ساتونکو پر مټ تل خپلو هیوادوالو ته محافظتي چوپړتیاوې وړاندې کړي او هوډ څرګندوي چې په دوامداره توګه به په هیواد کې له اماراتي، غیر اماراتي او نړیوالو پروژو څخه په کلکه ساتنه وکړي تر څو د خپلو هیوادوالو رضایت ترلاسه کړي.